خدا دې چې زکات ولا نصاب څه شي دی زکات په چا باندې فرض کیږي ګوره زکات د لپاره یو سره زار دی یو سپین زار دی یو مال تجارت دی یو نقد پیسې دي در سره اوس سره زار کچرته تا سره و نیمه تولی وی نو تا باندې زکات دی خالص سره زار وی در سره اوس کتا سره شپک تولی وی او و تولی وی نو تا باندې زکات نشته 15 تولی وی 4 وی 3 وی اندرنګي خچرته خالص سپین زار وی در سره بل هیڅ شیم در سره نوي نقد پیسې در سره نوي سره زار در سره نوي صرف سپین زار دي نو هغه د پاره 2.5 د پاسه 50 تولی دي 2.5 د پاسه 50 تولی در سره وی نو ته صاحب نصاب شوي د کې به زکات ورکړي که 50 تولی در سره وی 2.50 تولی در سره وی بیا در باندې زکات نشتا اوس مالی تجارت تی در سره اور اندرنګي یا در سره نقد پیسې کور کې پرتی دي اوس هغه د پر کم نصاب دی نو هغه د پر د شریعت مسله ده دی چې اوس یو خو سپین زار دی یو سره زار دی نو تب دې کې دا کوي چې تب هغه وخت ته ګوري چې زکات دغه سره زار ارزان دی او که سپین زار ارزان دی نو څه کم ورکه ارزان وی یعنی کم لکه 9.5 تولی سره زار دومره پیسې 52 تولی چاندی دومره پیسې څو کومي پیسې کمې راتللې نو هغه به ځان د پر نصاب وګرځي لکه نن سبا د سپینو زارو ولا حساب هغه تقریبا 8.5 لک روپی رسی ځکه سپین زارم ډیر ګران شوی 12500 کم از کم د تولا دی نو 8.5 لک روپی دی کچرته اوس دغه 8.5 لک روپی تا سره نقد پرتی وي نو تا باندې زکات شته 8.5 لک روپیو تا سره مالی تجارت وی نو تا باندې بیا زکات شته صحیح شو د یوا مسله اوس تا سره سره زار دی یوا تولا دی 2 تولی دی 3 تولی دی یا در سره سپین زار دی یوا تولا دی 2 تولی دی اندرنګي شل تولی دی 30 دی خو 52 ناکامی دی اندرنګي سره زار و نیمو ناکامی دی خدا دې چې تا سره صرف سره زار نه دي صرف در سره سپین زار نه دي تا سره یا نقد پیسې دي یا سره زار سپین زار دواړه در سره دي اوس په څه کوي نو اوس فقها حضرات دا فرمایي چې تب دغه دواړه خپل کې ملاو کې لکه اوس 2 تولی در سره سره زار دي کنه 2 تولی اور 15 تولی در سره سپین زار دي یا مثلا 15,000 یا 1000 روپی 2000 در سره نقد پیسې دي خدا ګوره هغه نقد پیسې دي نه مراد دي لکه دا مسله اکثر زنانه او ته پیخیږي دینه هغه نقد پیسې مراد دي چې کمی پیسې د زنانه خپل ځان د لپاره جمع کړي وي یو خو هغه پیسې وي چې هغه ته خاوند راوستي کور خرچې د لپاره بیماری رنځوري د لپاره سعودي د پاره بچیو خرچې د پاره هغه ځان ته دی هغه خرچې کې حساب دی ضرورت دی هغه جمع پیسې نه دی یو د زنانو هغه جمع پیسې وي چې دان د پاره ستلې وي چې زب دي سره چرته سوټ واخلم یا به زدي د پاره دا به ما سره دومره شي بیا به دا وکم دا جمع پیسې دي نو اوس دا به سره زر او دغه پیسې خپل کې جمع کی لکه نن سبا خو سره زر ډیر ګران دي کنه اسمان سره خبرې کوي تاسو هم نشي کوله 4.5 لک ته تولا ورسیده نو اوس مثلا تاسو سره د کې 2 تولی سونا ده نو دی قیمت تقریبا 9 لک روپی شو او تاسو سره صرف 15000 روپی دي نو اوس تاسو سره ټوټل څوره شوي 9 لک 15000 او د دې کې نصاب 8.5 لک ده نو تا باندې او زکات د فرض دي او دې کې به مونږ ولا خلک څه خبره کوي مړه نن سبا مولایان دي نوی مسلې رو بستلې خځې یې مړه دا مسلې خو مخکې مونږ نه دی اوریدلې دا خوش نوی کسی شي په وی تولین د زکات وروجي په 2 تولو زکات چرته نه راغلو خو ونیمه تولی دي خو ګوره دغه خبره تاسو ته خو واضح شي په دې باندې ځان پوي کو څه کله دا شیونه تاسو سره 2-3 قسمه راجام شي کنه نو اوس په ته هغه ول حساب پیسو سره کوي بیا به اوس دغه 2 تولی 3 تولی دا حساب نه کوي 2 تولی سره زر ان لک روپی نقد پیسې لزره دا به ور سره جامه کې لس تولی در سره سپین زر څومره پیسې رچی دا به ور سره جامه کې 8.5 ملاکونه خدا پاسه جوړیدلې نو بس ته صاحب نصابي بیا به ته زکات ورکړي صحیح ان